اتاره بي چې دا څه پیر وا او هغه موزیک आवाज نه راځي موزیک چې کله موږ خبره کولې نه وي د موزیک आवाज ډېر تیز دی چې کله موږ ته پیر وخاني موزیک نه راځي حاجی السلام علیکم جی ګران لیدونکو د خیبر خپل سحر کې موږ خپل اینکر پرسن تاسو وای هر کله زمینا شمس او ذکی رحمان صاحب او دا سبا واری کې تاسو ویلي تاسو خپانه شي مخ خپل نو خپل خپل په خیر علي جی سټډي مشي چې چرته مې دنیا کې کم ګډ کې پراتی ګډ کې له دنیا ګډ کې چې کم ګډ کې پراتی او چې کمرې په کم ګډ کې پراتی تاسو دغه هر کلی وي د خسته پروګرام کې جی او جی او بل یو خبره چې نن 1 اپریل فول دی نو که چا هم داسې غلطه خبره چاته وکړه د چا د مرګ سوال جواب وکړو د چا د واده خاده وکړو څه هم وکړو پاغه یقین مکوي سو پوری تصدیق تاسو نه شوي ځکه چې هغه د چا خبره مو مونږ چې کوه چلی هڅ کې چال مونږ خپل دین اسلام خو ډیر رست پر خو د انګریزانو حرکتونو پسې مونږ ډیر زیات منډي وایو بالکل یو ګورو چې انګریزان څه کوي نو مونږ هغه مشین شي او دا ډیر د افسوس خبره چې کله د چا زړه سات ما نن سار داسې کسانو په باره کې واورېدل چې زه سره پیدلم شیک شوم که نه د ډېر ټینشن مې په خېټه کې درد شو لکه داسې قسم خبرونه نه دي ورکول کوه بیا سپیشلي مشرانو له لکه چې داسې د 13 په عمر کې هغې له خدای بالکل نه دي پکار یو نو وټ آی مین زما ډایرکټ میسج انګلینډ ته پاس کړی ښه جي نو پلیز تاسو ډېر زیات خیال کوئ دروغ مه وایئ دروغ هسې هم ډېره سخته ګناه ده ډېر سخته ګناه کبیره او بیا د چا د مرګ خبر او بیا داسې خبر او بیا اپریل فول نو زه یم چې پلیز دا کارونه مه کوئ ګورې تاسو ډېر ښه انسانان یې که نه نو داسې کارونه کم از کم مه کوئ نن خاص ورځ ولې ده نن خاص ورځ په دې ده چې هغه د 2-3 هفتو نه چې مونږ دا ډالۍ دلته پرتې وي دا خو خیر نورې دي چې کومې ډالۍ وي خو افغانستان ته رسېدلي جلال آباد ته او ایرپورټ روډ باندې چې کوم ګټونکي وو هغې ته رسېدلي دي نو نن هغې ویډیو میسیجونه دي مونږ سره چې هغې هغه ډالۍ رسیو کړي دي کیا بات ہے رفیق رور دا بیا خبره چې پیرې نو ویلې وایي موزیک آواز نه راځي خو ځان یې ور رسولی و ځان یې رسولی دی نو زه یم چې راځئ چې اول د دې دا ویډیو میسیجز دي چا چې د چا کوم چې وینرز وو یعنې د چا نامې چې موږ ښودلي چې دا وینر دي نو شریف احمد چې دی دا په 3 نمبر باندې راغلو او دی له چې کله ډالۍ ورکړې ده دغه ټایم کې چې دی نو د دې نه یو وړه غوندې کې ویډیو جوړه کړې ده دې فیمل سره دې پلار سره نو راځئ چې دا وګورو مننه زکي صاحب او مینا شمس دغه د سبحان الله ستانګزي صاحب پلار هم دغه د خوښۍ ځای دام را پیدا که او دغه کومه ډالۍ یا تحفه چې دوی یعنې هغه انعام وتلی دی هغه ډالۍ هم راوړې او اوس لکه د ژمنې سره سم به یې دوی له تسلیموو ډیره مننه او خوشحاله یو چې دغه د تاسو هم یو ډالۍ یو تحفه ووتله مننه بس تاسو هم مننه د خبر تلویزیون هم مننه او یو جهان مننه څنګه د دې پروګرام کې برخه واخیسته بس ولا موږ خبر تلویزیون ګورو اکثره کور کې وو کابل کې ګورې خیبر تلویزیون ناست ورته چې دا پروګرام راغی څنګه دې ګډون او دا بس ناست ما کور کې بس دا پروګرام مې ولید واتساپ نمبر بس خپل ځوی نمبر عکس مې ورلګه او څه احساس دې کوو چې دا به یعنې خوښ کي او تاسو به هم په دې پروګرام کې بریالي شئ ولا امید خو مې و امید مې ومل چې دا عکس ورلګم کیدای شي خوښ کړي او بیا چې کوم وخت اعلان وشو څه احساس دې کوو زوی مې نه ولا زه وظیفه کې وم نو واتساپ کې میسج راغی په ډېر زیات خوشحاله شوم چې کور ته لاړم کور کې مې داسې ورته ویلې بس ډېره مننه هغوی مزه کړه کور کې بیا د نیکو مبارک یي او که څه ویل غواړې مننه بس خبر تلویزیون موږ همیش ګورو ډېر ښه پروګرامونه ښه چینل دی بس موږ ترې خوشحاله مننه بیا دې مبارک شه دغه د ډالۍ دې در تسلیم شوی موږ د خوانه موږ ژمنه کړې وه چې هر چا د افغانستان په هر ولایت هره سیمه کې نو دا به رسوو دغه دی نن هم درته بس مننه کور ودان بس ډېر مننه بیا نو خبر تلویزیون کور ودان بلې زکي صاحب لکه څنګه چې تاسو ویل موږ کتونکو سره ژمنه هم کړې وه کومې تحفې چې اعلان شوي کومې ډالۍ نو موږ ژمنه کړې وه چې دوی له به یې کور له رسوو د ژمنې سره سم راغلي وو بیا هم د ننګرهار ولایت اړوند ده سره ولسوالي د انتخاب نه لږ سایډ له ده نو هغې له راغلي وو
کم چې په دریم لمبر کې شریف احمد له کومه ډالۍ وتلې دغه د ډالۍ م ورته د ژمنې سره سم را رسولې او دا به ورته تسلیموو. ماشاءالله شریف احمد هم ډېر تکړه او ګلالی ماشوم دی. پلار یې موږ سره د خوښۍ ځای دا دی چې ناست دی. څه احساس کوي چې زوی له دې دغه ډالۍ ووتله؟ ډېره مهرباني، تاسو نه ممننه او د ای ټي وي خبر نه هم ډېره مننه چې دغه ښایسته پروګرامونه جوړوي او ډېر ښه پروګرام یې جوړ کړی دی او دا د دواړو ملکونو ترمنځ ډېر مینه محبت دی او ډېر خوښ شو دا پروګرام او تاسو نه هم ډېره مننه. ژوندی اوسې چې دغه کم وخت کې تلویزیون له ناست وي او دغه تاسو ګلالي ماشوم له دغه ډالۍ اعلان شو، څه احساس دی کوئ؟ بس ډېر خوښ شو او ډېر خوند یې وکړو او ډېره ټي وي ته ناست وم داسې بس پروګرام څنګه نوی شروع شو ټي وي خبر ډېر زیات ګورم او څنګه چې دا چینل شروع شو او دغه پروګرام پکې راغلو ما پکې بس تصویر ولېږلو بس هغه پکې الله پاک دغه کړو سلیکټ کړو او کامیاب شو پکې. نو ډېره مننه د ټي وي خبر نه. ژوندی اوسې، تاسو کورنۍ له دې ډېر مبارکي او ماشاءالله ګلالی ماشوم خو هم ډېر ورته خوشحاله دی. خبر دی دا که نه؟ او دا اوس خبر شو که نه دا خبر شو په انتظار کې و چې دا ما تحفه به کله راځي. خبر شوی و چې تحفه او دا بل ورځ خبر شو چې تحفه یې وکتلو چې ما ته پکې انعام وتی دی او بس اوس په انتظار کې و. تاسو هم ډېر مننه چې تحفه م ورته راورسوله او دا هم ډېر خوشحاله شو. ژمنه م کړې وه دغه راومرسوله. ډېره مهرباني، کور مو ودان خیر وسي. نغد دغه د کتونکو ژمنې سره سم راشه نو تحفه غواړې؟ راشه ودرېږه که نه یو کتونکی هغلته د کیمره کې ګوري. تحفې سره خوشحاله یې؟ تحفې له ډېر خوشحاله یې؟ جی تاسو ته د زموږ له خوا نه هم ډېره ډېره مبارکي جی. شریف ته هم او شریف احمد ته هم جی او سبحان ته هم ډېر ډېر مبارک شه. دا و دویم او دریم په یو ځای موږ تاسو ته وښودلو چې دوی د خپلې ډالۍ چې دی هغه ترلاسه کړلې او موږ چې کوم لاس کړو کومه ژبه موږ کړې وه هغه موږ چې دی کابل ته ورسوله د رفیق رور په لاسونو باندې جي. اوس چې دی چې کوم ګټونکي جینۍ وه نازو بیبي کوم چې اول نمبر راغلی وه هغې هم چې دی چې کله ګفټ اخیستلو هغه ایل ای ډي یې چې ریسیو کوله نو د هغې پلار او هغې کورنۍ چې دی هغه ریسیو کړې ده. نو راځئ چې دا وګورو. زکي صاحب سلامونه تاسو، مینا شمس تاسو لم د خیبر تلویزیون ټولو کتونکو له لکه څنګه چې تیر پروګرام کې مې ژمنه کړې وه چې ځینو دوستانو له ډالۍ وتلې وې. هڅه مې وکړله چې دغه ټول سره یو ځای کړو خو چون مشکلات او ستونزې ډېرې دي، هر سړی کاروبار لري. موږ نه غوښتل چې دغه خلک د کار روزګار وباسو. ټیم یې میخی دی هڅه کوو چې همدې سره نور هم ټول یو ځای کړو. دغه درې ډالۍ چې وتلې وې نازو بیبي موږ سره ناسته ده. دوی ډېر بختور دي چې دوی له ټي وي وتلې او ټي وي ورته راورسېده جلال آباد له خپل کور له. موږ سره نازو بیبي هم ناسته ده خو ډېره خوشحاله م ښکاري. د کورنۍ غړي هم ناست دي. څه احساس کوئ؟ څنګه م پروګرام کې برخه واخیسته؟ ډېره مننه تاسو نه د دومره تکلیف نه چې هلته راغلی. مننه. تلویزیون مو کاته خیبر تلویزیون خو موږ اکثره وخت ګورو د سهار خپرونې خو ډېرې زیاتې ګورو. دوی د افغانستان په هغه باندې یو پروګرام جوړ کړی د عکسونو سیالي. نو هغې کې ما د نازو عکسونه ورکې ولېږل. نو هغه په بله پنجشنبه باندې دوی پروګرام و ما چې کاتل د دوی پروګرام هغه نازو بیبي پکې اول نمبر راوختله او تلویزیون یې ورته اعلان کړ. اوس دا د تلویزیون هم راوړی دی او څه ذهن راتلل چې تاسو به هم پکې اول مقام وګټئ؟ ما خو همدغسې ولېږل ما چې زه وبه ګوري زما داسې سره ذهن کې نه و چې بیا به دا عکسونه یې پکې ښایي تلویزیون کې بیا به اول نمبر راځي. بیخي مې دا سوچ کې هم نه و. او بیا چې دا کوم وخت اعلان شو پروګرام دی لیده پروګرام روانو څه احساس دی کوو په هغې وخت کې؟ ولا ډېر خوشحاله شوم. تلویزیون خو دومره خبره نه وي، خیر نور هم ډېر دي. هغه د هغه ډالۍ چې ته نازو ته وتلې وه نازو ته مې چې موبایل خو ما سکرین ریکارډ وکړ دی ډېره خوشحاله شوه. ټولې کورنۍ ته ویل چې ما نور خو نه پوهېده ویل ما تلویزیون ګټلی دی. هغه ټول خوشحاله وو. بیا دې څه هغه کوو چې دا به څنګه تا له تسلیمیږي؟ هغه ستا خپرونه مې کتله بس بیا تا سره مرکه کوله لایف هغه پروګرام کې چې د زمونږ به دوی نمبر یې تاسو ته درکړو زه یو ورځ به هغه وکړي زنګ به ووهي. پرون موږ کابل کې چې تا زنګ ووهم زه سبا موږ راځو بیا به انشاءالله ملاقات سره وکړو. اوس خو دغه دی مبارک شه ډالۍ درته ورسېدله او اوس بیا درته نغده تسلیم کړو موږ نه به دا پیټ اخلاص شي او تاسو له دې ډېر ډېر مبارک. مننه ډېره مننه ژوندي اوسئ چې ډالۍ مو نازو ته راوړه او دا به نازو ته موږ هم تسلیم کړو. ډېره مننه ژوندي اوسئ.
لومړی د نازو ته مبارک وي او بیا د موږ ته مبارک وي. سویان خو نه غواړي کتونکو لا بس د خیبر تلویزیون نه ډېره مننه چې موږ افغانان سره دومره مینه کوي، د زموږ لپاره پروګرامونه جوړوي. زبردست جی. او ګرانو کتونکو زه تاسو یو خبره وکړم د نازو بیبي چې تصویر رالو نو مینه راله دلته ودرېده د موسم یاد شو وایي ماشاءالله دې سترګو ته ما ته پته چې همدغه به ګټي او همغه کار شو. ستاسو د آخري شاټ دی وکړو، د آخري شاټ کې د ده سترګې دی وکتې لږ غوندې وښایه دوباره لږ د آخري شاټ بالکل اینډ کې شاټ چې ماشومه ګوري همغه سترګې دومره ماشاءالله واو ماشاءالله ماشاءالله. الله دې سترګې سلامت لري، الله دې نصیب د خو کړي او ټولو ته دې ډېر ډېر مبارک شي. دا د ستاسو مینه د خیبر ټلویزیون سره او د خیبر مینه د خپلو مینوالو سره هغه دا نه ګوري چې یا دا فارسي زبان دی، دا چې دی دا ازبک دی یا تاجکي دی یا دا فارسیوان دی یا دا پښتون دی، هغه بس دا زموږ ټول تاسو زموږ مینوال یې او موږ تاسو سره مینه لرو. اوس خدای دې وکړي چې دا کومې ډالۍ دي چې کوم د دې دپاره موږ هغه یو سلسله د دې دپاره به لایف ټلیفون کال کوئ، هغه لازمي ده چې تاسو وکړئ. او که تاسو ته چېرې کال نه ملاویږي نو د ذکي صاحب په پیج باندې هم تاسو چې دی ډایرکټ ښه کمنټ کوئ شئ د خپل ځای سره د خپل نامې سره. ګنې زموږ فیسبوک دی وي چې خیبر فیسبوک پیج باندې کوئ شئ، زموږ سوشل میډیا چې کوم نورې کومې لارې دي ټویټر شو، یوټیوب شو، انسټاګرام شو، په دې باندې تاسو خپله معرفي کوئ شئ. نو چې د چا کمنټ ښه و او چا ښه الفاظو کې موږ وستایلو نو دا ډالۍ به بیا لا چې چا زنګ وکړو هغه دپاره زیات هغه دی چانسز زیات دي. ټلیفون چې چا وکړو د هغې دپاره زیات چانسز دي. نو تاسو کوشش وکئ او دا به روجې نه مخکې موږ کوشش کوو چې خپل افغان لوڼه خویندې چې څومره هم دي که هغې لایف زنګ وکړو هلته نه بس انعام هم ګټلی دی. خو مینه به تاسو نه صرف یو سوال تپوس کوي د هغې خپله خوښه ده چې څه تپوس وکړو څه مې د نه وکړل ته زه به سوالونه دومره لکه دې وخت چپل یې اچولي دي که نه فار ایگزامپل هغې نه به تپوس کوم هغې نه به تپوس کوې که نه لا ته بټوره وباسه جیب کې څومره پیسې دي پکې یا د بجلی بل سره شته او که نشته نه د مخکې نه وایي بیا به خلک ځان نه دا خو هسې زه وایم که نه نو ته خو سم تپوس کولی شي که نه چې ستا څومره بچي دي ابوی ما واده نه یې کړی نو بیا به درته چې واده دې ولې نه یې کړی یا که وادو کې څو بچي په پلانینګ دی او نو دې به وایي چې زه خوشحاله ژوند تېرول غواړم ځکه مې نه یې کړی څه مطلب خوشحاله ژوند صرف واده شوي سړی خوشحاله ژوند تېروي. بیچلر لایف څه مزه د سړو نه تپوس وکړئ خپله جاله چپل هم راخلئ کپړې خپلې سره کوئ خوراک څښاک هم په خپل ښځې سره خو ستاسو بچایي ژوند شي. زما ملګری دی هغه واده نه یې کړی اوسه پورې بازینګړی اړوي ولې تاسو ته چې ګوري نه چې چمنو ګوري بس بازینګړی اړوي چا د خوشحالۍ نه هغه به بیا هلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مه شئ څوک یې او د چېرته نه دې فون کړی دی؟ ثوابۍ نه مې کال کله دی سباګل خبرې کوم. سباګل د ثوابۍ نه کال کړی. سباګل څه به وایي؟ تاسو ته ما بل هفته هم کړی تاسو سره ما خبرې کړې وې. ښه بلکل نو څنګه یې ښې نن دې هم فون کړی دی که نه څه به وایي؟ او ښه یم تاسو څنګه یې؟ مونږ ښه یو خو ډېر سخت زول طوفان دی الله دې خیر کوي نو خو نه په سین اسمان طوفان دی نو بس دا زما مور وایي که نه دا انډوک سونډوک دی دا هغه میوې نه هغه بوټي چې ګلونه نیولي نو څه غورځېږي او چې پاڼې غورځېږي یا خلک وایي دا چې بې ګناه څوک وجلي داسې کېږي ښه خبرې نه زکي بھائی ته زما طرف نه سلامونه. پخپله به ته وایې ولې سروانه دی دغه سره څه نو پخپله راته وي سباګل تھینک یو سو مچ څنګه سباګل ښې ښه یم جي تاسو ښه یې؟ بچې سبق وی او که نه وی؟ وایم. کم کلاس کې زویا؟ فرسٹ ایئر کې. ماشاءالله ماشاءالله مایل که ته چېرته مایل که ته چېرته کوچي جومات ډېره مننه. پروګرام ولې ډېر خوښ څه وجه ده؟ نو بس ستاسو د مینه موږ سم فین یو. وای خدایه توبه دا ګورې یوازې تاسو نه یي دا ډېر په ویاړ مونږ وایو چې زموږ دواړو ډېر فینس دي الحمدلله. مننه تھینک یو. که نه زموږ سات پروګرام دي ته زموږ سم انتظار وي. وایي صد کې بس پوره شو ګوره ښه نن خو به پکې د زینکو دپاره ډېر څه دي ګورې سم ښکلي کلر کپړې مچولي دي ښه تھینک سم مزه کوي. دا چې دا به تاسو در آواز دی تاسو خپل اډرس پروډوسر صاحب له ورکړئ. زکي بھائی مې ډېر ښکلی ښکاري زکي بھائی نه زه به واسکټ به در واستوم نه وروره جینکۍ دا شټه چولی شي واسکټ فیشن دی نن سبا واسکټ فیشن دی
Yes. ګوره ول او دا کپلو د خبر پاسه صحیح ده چوري کېږي جنکه کېړې مچی جنکه خاصه باګل thank you Thank so you much نور ها لبو سموکا ورکو thank you سبا وعلیکم. وعلیکم السلام دا السلام. څوک تیرور ده تاسو سره څوک ناستي دا غو لالا خان غورس پروګرام نو زبونګه دا پیج باندې دا غي ها تاسو څه تصویرانو باندې راځي کو زه نه تاسو هغه فرست هغه وخای ها بریک باندې باول لاړ شو اول مونږ چې دی یو بریک باندې زو پس دا غي بیا راځو یو ځل بیا پس د بریک او پس د دمې جی او چې کله مونږ د اتڼ او د لاسونو چرچا کې شروع کړو نو ډاکټر صاحب داسې حق حیران شو که نه چې زه دا کومې شو ته راغلی نو ما چې وختي وی که نه چې جنکو ته او زنانه ته او نارینه ته به ډېره فایده رسېږي آیا داسې کوم انوانټډ څیزونه د هغې په مخ باندې یا په جسم باندې یا څه مسحیبس هغې سره شوي وي او هغې غواړي چې هغه ځاله صحیح کړي یا هسې کله کله لکه زه چې دې پوزې پسې کله کله لکه لا شوړه پوزې خلک چې هلو ایکسکیوز می لکه ډاکټر صاحب تاسو به دا اورېدلي ني ها ډاکټر صاحب نه یاله ګرانو کدرګو اول معرفي خو کا کنه ګرانو کدرګو موږ سره ناسه ډاکټر محمد سلمان پلاستیک سرجن او ورسره چې کاسمیټک سرجری څه شی دی د دې حواله سره ولې چې کاسمیټک اینڈ پلاستیک سرجن دی ډیر مشکل کار دی دنیا کې تاسو بنن سبا فلمونه د هالیوډ ګوري چې هغه له شکل جوړ کو داغه دوه شکلونو والا کسان دي دا ټول دی کوي ګوره یا اکسیډنټ شي او د انسان شکل بدل شي او د انسان شکل بدل شي او سپیشلی هغه الله دې کله داسې واقع نه راولي بدقسمت چې څوک وي چې داغي اوس وزیمه تیزاب سره اوس وزي نو دا داغي د پر بلیسنګز دي داسې ډاکټرز ویلکم جی په خیر علي تھینک یو جی ډیره مننه ستړي مشي ډیره مننه جی نه خو ډیر خسته بلیک او ورسره دومره خسته کاټرای اچولې ده ماشاءالله لوکینګ گریټ یار یا جی ماشاءالله تاسو ای وی ټی باندې دومره سمارټ یې نو مام خپل طرفه لږ کوشش وکړو خو بیا صحیح ده کنه او ویلکم د سینګ with music and it was stunning کله داسې مورنینګ تاسو شوی ده نه داسې بالکل هم نه ده شوی او ګر هغه ډاکټر صاحب هم سوچ کی چې یار what's going on اورګه یو ځل بیا ولګو چې ډاکټر صاحب را سره چرچا کی وای دا څه نه پړ چلو ګډ لکه کله کله ډاکټر صاحب جست فار هغه باندې کله کله داسې یو پیشنټ راشي که چې ډېر زیات ټینشن کې غریب لغون د داسې میوزیک پلی کوی که نه دا فارموله ما زده کړې او پرون ما یو بل خبر اورېدله چې یو خاص قسم اندازي د خبرو ډاکټر هغه ته وایي چې هغه سره مریض ټیک شي په 50% ټیک شي ایته څه خاص یو ورډ یا ورډ مې ذهن کې نه راځي ډیر پولایټ طریقې سره کنه او ډیر جنټل طریقې سره مریض سره امپیتھیټک پکار ده سمپیتھیټک پکار ده ایگزیکټلی او دا دواړه شیزونه او میوزیک خدا څه ده چې څوک زه پلاستیک سرجن یم موټي کې زما د ورځې 10-12 غنټې زما اوټي کې نو هغه کې لګاتار میوزیک لګیدلی ما خراب کېږي پیشنټ په زما غوندې پیشنټ په خپل وته د کی پوزو حواله راغه ضرور لکه ډاکټر صاحب چې د چا پوز داسې لکه هغه غواړي خلک غټه نی داسې خراب هم نی بل سم نی کنه اسې بس داسې اسې به چې زړه غواړي چې نری لکه بیا هم کنه ګوره تاسو وی کنه چې اونن سبا ډیر فیشن دی سپیشلی کو تاسو د شو بزنس علاوه چې ځکه لګورم کنه عام جنکو ډیر سیریس شو غلی شي ګوره زما مطلب ډاکټر صاحب نه خو زه به چې دینه مخکې چې ډاکټر صاحب سره خبرې اترې شروع کی ټیک شو
او د خلکو لایف کالز هم اخیستل شروع کړو د ډاکټر صاحب نه، بیا ورته پوښتنې هم کېږي، پوښتنې به هم کېږي د لایف کالز به خلک ولې کوي دا ووایي؟ لایف کالز به ډیفینیټلی دې دپاره کوي چې یو خو مونږ دا چې کوم ګفټس یې ښودلي دې دپاره به د افغانستان رونه خویندې سپیشلي کال کوي. بیا هغه کسان کو هغې غواړي د سرجریز په هکله باندې یا کاسمیټک سرجریز په هکله باندې ډاکټر صاحب نه څه تپوس چې چا کول شونډه غواړي، کټ وي، لا پوزه خرابه وي، کږه وي، یا extra غوږ ډوکي مکس پکې. مسله وي، یا هیر ټرانسپلانټ وای رښتیا، یا دا غټه خېټه دا هم پکې راځي. یا وا یا هیوی تھائز. ډاکټر صاحب تاسو څنګه طبیعت هم ښه دی، ټیک ټاک دی؟ بالکل غټ خېټې رورا نه زه غټ خېټې زما په پوزه باندې ټونټ کولو غټ خېټې. نن زه خالی دپاره سوچ کوم، زه په کوم ډېر زیات جسټ لوک ایٹ هیم ډاکټر صاحب دې دپاره ته وایي. ښه ډاکټر صاحب شوق شو که نه. اچھا زه تاسو ته ښیم مونږ زموږ د پروګرام کې لږ غوندې څیزونه وي بهایند د سین مونږ ښایو داسې نور شیزونه. سو بهایند د سین د ستاسو د یو ملګري دی عارف قاضي صاحب دی، د هغې یو ښایسته غونډه کې سیټ کام چلیږي په IBT خیبر باندې. نو راځئ چې هغه وګورو زه یم که نه. دا خدای مکه ستاسو چک بوک خو دې خوشونه بیا بس جنالم نہیں وڑے نه جنالم خو نشته او جنالم نه وړي بس چې سي ها پھر شبیره کہتا نه نه د دې سیزونو فکر مکوه، زه د درې سیزونو ډېر زیات خیال ساتم، یو د خپل سوټ، یو بوټ او یو د چک. ٹھیک شو د دې زه ډېر خیال مکوه، زه د درې سیزونو ډېر خیال ساتم، یو د خپل سوټ، یو د بوټ او یو د چک. ته به لږ مایوسه شې، ته اوټ شې که نه، ته چې داسې یې که نه نو زه بیا تا له راشم داسې بلوټ کوي او هوکې ته زه جنیالم یم یار، نه سر زه جنیالم یم. نو کوم ځای کې اواز د شته او فوټو دې نشته؟ داسې ماله باندې دا پیریان راغلي دي، ما صرف کار زما پرېښی بس کہ بہت سازشی سین ہے. بابا هغه ستاسو والدین زبردست جی بهایند د سین زه یم که نه. بالکل ډېر اوکې جی موږ سره ډاکټر صاحب په دې پروګرام کې لایف کالز هم وي، لایف میسیجز وي، واتس اپ میسیجز وي، او دا گفټونه دي د خلکو باندې هم مونږ ویشو. مونږ غواړو چې زموږ دا کسان چې دي دا ښایسته ښایسته ټي وي وګوري. ډاکټر صاحب شروعات به دلته نه وګو، لکه څه کولی شي خلک په ستاسو هیلپ سره خپل ځان چینج کولی شي څومره؟ هغې کې پلاستیک سرجري داسې ده چې دا ویښتونه شروع کېږي او دا اټ ګوز اپ ټو د ټپ اف ټوز، د خپو ګوتو پورې دا ځي. باډي کې چې کوم پارټ هم داسې دی چې تاسو ورسره خوشحاله نه یې چې دا دې بدل شي، کا ویښته دي، کا هغه آیز دي، کا پوزه ده، لپس دي، بیا همداسې رو راځئ، کا فیټس دي. نن سبا خو دا پرابلم اوبیسټي والا ډېر دی، نو دا لایپوسکشن کول، باډي کنټورینګ کول. زما خاص انټرسټ هم دې شیزونو کې دی چې کاسمیټک سرجریز دي چې هغې کې اپریشنونو طریقې هم دي او بغیر اپریشنونو هم دي، تاسو دواړه یوز کولی شئ وداوټ اپریشنز. لکه اوس غټې خېټې په لایپوسکشنز کمېدی شي او لایپوسکشن کې کټ نه وي. لایک غټې خېټې مطلب یو مین لکه غټې پوزې هم کمېدی شي، هغه هم کمېدی شي او دغه هم کمېدی شي، دواړه کېدی شي. واټ آنسر دواړه ډیفیکټډ یو دي که څه مسله شته ګورې دیر از ا ډیپ پرابلم. ښه او جی بیا نن سبا چې خلک څنګه موبایل فون یوز ډېر شوی دی، کیمراز یوز ډېر شوی دی، هر سړی غواړي چې زه د هر انګل نه ښه ښکارم. سپیشلی سنیپ چیټ چې دی نو هغه تعالی یو داسې ډریمینګ فیس درکړي که نه چې لکه سړی وایي چې بس زه د همداسې شم چې زه د شم. اصل کې ټوله مسله هم دې جوړه کړې ده مینا، که موږ سوچ وکړو تاسو خو او زه خو بیا هم هغه میچور ایج کې یو که نه. نه زه نه یم اړو. یا الله او اوس خو بیخي ځان بیبي زه کوم. سکول ماشومان یادوم، اوکې صحیح شو. سکول ګوینګ او کالج ګوینګ، لکه سبا اوس کول کړی که نه، نو دې سمارټ فونز کې خو داسې ایپس دي چې هغه بیوټي او دا ټول هغه، نو د هغې ډریم هم بیا داسې شي چې زه داسې شم. خو دی خو بیا هغه شان کول هم شي که نه، دی خو هماغه شانتې ایز اټ از تاله هغه فیس در هم کي که نه. کمپلیکشنز خو به کې وي که نه که نه دې کې وي جي د دې یو خپله کرایټیریا ده. لکه فار ایگزامپل اوس چا ماته ووایي چې زما فیس کې دا زه غواړم چې لیټس سي زما چیکس دې غټ شي یا زما چیکس وړوکي دي چې دا دې غټ شي. اوس دا اساس کول غواړي چې د ده دا ایکسپیکټیشنز دا ډیفارمیټي واقعي دا ډیفارمیټي شته او که نشته. بیا چې که شته نو دا دومره سیویر دا چې دې دپاره د ټریټمنټ وکړو که نه.
دا ډیفاین کوي چې د کس ایکسپیکټیشنز ریالستیک دي کنه که ریالستیک ایکسپیکټیشنز خو موږ میټ کولای شو هغه په وختو کې مشته په نوز کې مشته په لپس کې مشته باډي کې مشته که انریالستیک ایکسپیکټیشنز دي نشي میټ کېدای هغه کس چې دا بیا ز پراپرلی کاونسل کوم چې د دې شي تاسو ته ضرورت هم نشته او چې کوم ایکسپیکټیشنز دي دا سرجری په ما ما کوه او دا په بل چا ما کوه ضرورت د تنشته لکه ډاکټر صاحب زه سمبل ونه و او دا مینا دم پته دا مینا کورتم لکه زه په ار یو شي پوهېږم خو په دې نه پوهېږم چې دا شونډان داسې ولي د شونډانو پسې خبره کوو خو یو کال اول اخلو ټیک شو نه اول په شونډان نه شونډان پرې دا خو د انجلینا جولی لالا د نکاح هدایت هغې د لاسو ټولې جنکۍ په دې شونډانو شوې هلو السلام علیکم وعلیکم السلام آیا عبیدہ ملتان ہیلو جی عبیدہ آپ کو ویلکم پشاور میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں ملتان سے شکریہ ذکی بھائی کیسے ہیں کیا حال ہے آپ کو میرا سلام الحمدللہ جی عبیدہ بہن آپ تو ہمارے ریگولر کالر بن گئی ہیں خیبر پہ K2 کے بعد جی جی اس لیے آپ اٹینڈ کرتے ہو آپ K2 والے اسلام آباد میری کال اٹینڈ نہیں کرتے اچھا جب آپ ادھر سے ریجیکٹ ہو جاتی ہے تو ہمیں کال کرتی ہے نہیں ایسے نہیں ادھر بہت رش ہوتا ہے کرتی ہوں ادھر بھی کرتی ہوں پھر ٹھیک ہے میں نے کہا شاید آپ ادھر ملاتی ادھر نہیں ملتا پھر اسی لیے آپ اچھا عبیدہ بہن ڈاکٹر صاحب سے کوئی کویشچن کر رہے ہیں آپ کاسمیٹولوجی کے حوالے سے کیا کوئی کمپلیکیشنز تو نہیں ہیں آپ کو نہیں اللہ کا شکر ہے ٹھیک ٹھاک ہوں بس یہ ہے کہ میری نا آئز کا تھوڑا مسئلہ ہے پھر دیکھو کیا مسئلہ ہے میری آنکھ سے کبھی کبھی نا ایسے پانی سا مطلب ڈسچارج ہوتا ہے یہ تو آئی کبھی ڈاکٹر کے موبائل پاس جانا زیادہ چاہیے یوز کر لوں نزدیک سے تو وہ تھوڑا مسئلہ بن یہ جاتا تو ہے ساری دنیا کا مسئلہ ہو گیا ابھی تو ساری 24 گھنٹے مینا موبائل میں لگی ہوتی ہے نہیں 24 گھنٹے تو نہیں آتے بس نہیں میں مینا کی بات کر رہا ہوں عبیدہ بہن آپ کی بات نہیں کر رہا لیکن یہ جو آپ کا مسئلہ ہے آئیز کا مسئلہ ہے تو میرے خیال سے آئی اسپیشلسٹ کے پاس ہی آپ کو جانا چاہیے لیکن چلے ڈاکٹر صاحب آپ کو بتا دیں گے خیر ہے ماشاءاللہ بڑے ٹیلنٹڈ ہیں اور ہر طرح کی بیماری کے حوالے سے بتا بھی سکتے ہیں تھینک یو سو مچ عبیدہ بہن اچھا آپ کیا کہہ رہے تھے شونڈان لپس او کنه اول د شونډانو مسله حل کوو دا لکه زه په هر څه پوهېږم خو دا ډک فیس چې دی دا څومره بدي ښکاري او کنه لکه دا اصل کې چې داسې وي چې فیشنز ټرینډز چینج کوي فیشن هم بدلیږي ټرینډز هم بدلیږي اوس انجلینا جولی سره دغه لپس ټرینډ رالو خلکو د لپاره لپ فیلرز شروع کړو نه زنه خلک خدا سي وی چې هغه بیا وایي چې مونږه د فیلرز نام زیات پرمننٹ شي ته لاړ شو نو پاغه کې بیا فیٹ ټرانسفر مونږ وکړو چې د لکه پرمننٹ وي فیټس والو هغه مونږ لپس کې پرمننٹ اب بیا لانگ لاسټینګ افیکټ وي دا هغه هي داسې اوټلینر د غټ غټ لګي لکه زمانه شونډې په خپل غټ ښکاري او دا اوس یو ټیکنیک دا ټولو نه خده لپسټیک دا باندې خده دا ټیکنیک دی بالکل اوس لکه په دې کې نوې ایمرجنګ ټرینډ چې کوم مان ډیر زیات خلک غواړي هغه ته فاکس آی وای فاکس آی دا څه د چې آی برو چته او دا ما غره په انستګرام کتلو دا دا ټرینډ بوس راځي دا بوس د دینم زیاتېږي د دې خپل ټیکنیک ته نو دا څوک چې دا غواړي چې زه د نوي شیزونو سره ان ټچ یم هغه بیا دا قسم ایکسپریمنټیشنز کوي دا چې کوم دین دا کیټ آی کی راځي دا غسه خو دا صرف سترګې غټول د پاره نه نه هم دا غسه دوانه کیټ او فاکس دا تقریبا سیم سپیشیز روان دي کنه دوانو سترګې دا او ټایګر آی پکې نشته دی چې زمونږ بس لکه د جنې خو به فاکس او کیټ ته لاړ شي مونږ به ټایګر شو کنه ټایګر آی پکار دا یو داسې ټرینډ سړو د پارم پکار دی سړو د پاره سب نشته دی سړې نه شونډې غټولې نو شي دا هیر ټرانسپلانٹ چې دی دا د سړو د پاره راغلی دی د زنانه زما په خیال دومره دی کې زیات نه زنانه گنجې تا کتلې کلا نه ما هغه کتلې الله هغه فلمونو د پاره کړی I swear ما هغه کتلې د فلمز د پاره کړی دي نه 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 پراپر گنجې هغه غریب بیا ما شوموالی نه ما لکه زمو کلاس کې وکنه شته جی دا فیمیلز کې ډېر ریئر ده خو فیمیل پیټرن بالډنس پیشنټس هم ماته راځي په خبر کې هم راغلي دي اسلام آباد کې هم راځي دا غي علاج ته جی هغه د لپاره هم زنه شیزونه شته چې مونږه ټریټ کوو لکه هغه کې یو د الوپیشیا بیماری ده موستلی د وجه نه کیږي خو جنرالي وختو مثلا نن سبا میلز کې خو وا همیشه نه وا اوس جنکو کې ډېر زیات لکه سپیشلی دا نواز شریف سټایل جوړیږي جنکو ته د شوبز جنکو ته بیا په خاص تور باندې ولې چې بیک کومینګ او دا سټریټنر او آیرن او دا شی نه ډیر یوز کیږي او هغه سره وخت تباشي ما ختم شو لغوندې برا شو جی خپل ملمنو ته برا تصویرونه به خایو جی زمونږ واتس اپ سایت چې دی هغه خو کار نه کوي خو فیسبوک سایت باندې برا شو زمونږ چې کم پیج دی او ډومبنه تصویر وای دا وګوره دا رور دا
دا کس ماته داسې خپل نه ښکاري. یاره دا ما دې چېرته لیدلی دی چېرته یې لیدلی دی او بالکل او تاسو سره یې مې چېرته لیدلی دی بالکل ما سره به هم تصویرونو کې لیدلي. دا څوک دی نو دا راته اوس کلیر کړئ. دا صفا خبره کوم جی زما هغه څه ورته وایي هغه سانډو د ښځې د خور خاوند. او دی نیوي کې کار کوي او دومره مینه لري زموږ پروګرام سره چې تصویرونه لکه دی اوس ناستې ګوري شو ډیفینیټلی واو زبردست کراچۍ کې. او دې نه علاوه جی زموږ تاسو یو هغه وښایي نو بیا زه نور کوم ټیک شو جی د ستاسو ټولو په اجازت باندې موږ سره دی جی کلپ اف د ویک او دا دی د خیبر ملمانه. راځئ چې دا وګورو. ستاسو آیډیل څوک دی؟ نه نه اسې آیډیل ژوند کې څوک دی لکه چې هغه څنګه انساني لکه والکه ته بوډا یې مړه خدای ته وګوره شرم هم نه در الله په نامه ووایه نه آیډیل هم چا سره مطلب واده یادوي چې لکه چا سره ژوند تېرولو اراده یې که نه داسې آیډیل انسان کیرینګ وي خیال ساتي کیرینګ وي خیال ساتي چې کیرو ډبې وي زما کیرو ډبه شته مړه ته چپ شه که نه یار خیال ساتي ښه انسان ټایم راکړي ټایم درکوي پوره آنیسټ وي مالداره وي او یو بل پوینټ مالداره وي مالداره هغه میټر نه کوي بل پوینټ کم یاد غنم رنګ وي زه خو غنم رنګ یم که نه زما څنګه رنګ دی تاسو ګلابي چې غنم رنګ دی ویلې خوله به دې ماته شي مونږ دا دعا کوو چې ستاسو آیډیل دی الله تاسو ته ملاو کړي او دا د زړه نه مونږ دعا کوو. جی هلو السلام علیکم. یو ځل بیا بهایند د سین او د کلپ اف د ویک نه پس مونږ رالو ډیټیل اف د ویک ما د بلوچ صاحب اوس راسي نو بیا تاسو ته وایم تاسو ډاکټر صاحب سره دا کوله کنه لکه اکثر چې دی نو دا هیر ترانسپلانټ خو چلو هغه یو کامن سیز دی سړی غواړي چوشي اوس د کې نوې ټیکنیکس په دې کې هم راوتی دي لکه په خوا به چې هغه دې ځنه به د کټ کړلو بیا به لګول اوس د کې هم جدیدیت راغلی دی ډیر زیات او یو خو الحمدلله پکې مونږ کلینیک هی انټروډیوس کړی دی. اوس لیټسټ ټیکنیکس دا دي چې یو وختالي چې پاغي کې بیا ټانکا او کټ نه راځي. اچھا ټولو نه لیټسټ چې کوم ټول پاکستان کې صرف زه کوم هغه دا دی چې هیر ټرانسپلانټ ته داسې وشي چې وخته شیف کولو ضرورت هم نه وته. واو زما والا هیر ټرانسپلانټس داسې وي چې فار ایگزامپل سیلیبریټیز دي هغه within 10 days واپس خپل شو ته راتلی شي او چاته به دا پته هم نه لګي او زه هغې پته نه لګي ځکه چې هغې کې ویښته شیف کول نه وي. نارملي خو دا د هیر ټرانسپلانټ چې څومره هم کېږي مور دین 99% ان د ورلډ داسې دی چې تاسو به ویښته شیف کوئ بیا به دلته نه ویښته راوځي یا به دلته ولګي. اوس مونږ شته ویښتو کې هم هیر ټرانسپلانټ کوو. اټس بین مور دین 1 year چې ما سٹارټ کړی دی اور ټول پاکستان نه هغې والا سپیشل کلاینټس چې څوک غواړي چې داسې دی وي نو دا د بل چا ویښته او که نه د هغوی خپل ویښته دي خو د دې ټیکنیک ما داسې راویستی دی چې هغه ویښته زه هم د هغوی نه راوالم وداوټ شیوینګ دیر هیډ. واو دا خو بیا ښه دی که نه لکه ګوره هغه فیلینګ هم وشي دا اوس پکې خپل کار هم کوی زه پوه نه شوم که نه لکه پخوا چې به کېدل که نه صرف تاسو نه په دې غټ غټ سرجنان هم نه پوهېږي لګیا دي چې دا څنګه without shaving your head نو تاسو بل باډي پارټ نه راځي دې کې مشین سره یو سپیسیفک شیزونه دي چې کوم مونږ خپل ډیولپ کړي دي او هغې ټیکنیک سره دا ویښته بیا راوځي اور الته نه راوځي اور دلته بیا باقي پلیسنګ طریقه همغسې ده چې څنګه نورو ده خو هغې کې کټ پکې نه راځي کټ هم پکې نه راځي سټچ هم پکې نه راځي اور ویښته شیف کول هم پکې نه راځي. او انجکشن کېږي که نه انستیزیا خو به ورکوئ که نه هغه به وي که نه انستیزیا وي خو انستیزیا دومره وړې انجکشنې سره موږ لګوو چې اوس په پوزو به راشو نو موږ چې کله د ډیټیل اف د ویک ښودلو نو هغه ټایم ما دې نه تپوسونه کول چې آیا مونږ چې ګورو اکثر د څومره سیلیبریټیز دي یا نن سبا چې ګورو عام جینکې لګیا دي هغې چونکې دومره اویر شو چې هغې غواړي نو آیا د دې چې کوم اکثر خلک وایي چې یو ځل کې چې دې سرجري وشي نو هغه سم ټایمز چې دی نو هغه کامیاب نه شي هغې دوباره بیا سرجریز کېږي نو چونکې تاسو خپله ماشاءالله دې کې ماهر یې نو آیا دا په ون سرجري کې دا هر څه ریکور شي چې نو څومره بېډنګه وي څومره غټ وي څومره هډوکي وتلي وي یا کږه وي
بالکل جی چې تاسو والا ټرینډ پلاستیک سرجن وی چې الریډي راینوپلاسټي د تمونګ وایو چې هغه په خطر طریقې زده کړی هغه په یو سرجری کې تاسو ته ډیزایرډ ریزلټس درکول شي. راینوپلاسټي کې دا ده چې پهلا نه پری اپ کنسلټیشن ډیر ضروری ده چې پیشنټ مایند کې کوم امیج ده چې دا سه ایکسپیکټډ ده او د ډاکټر چې کوم مایند کې ده چې دا داسې جوړېدای شي ادوانه پکار ده چې کوئنساید کوي دا نه چې بیا هغه ایکسپیکټیشنز انریالسټک شي او هغه نه مسله جوړیږي. سیکنډلی راینوپلاسټي داسې ده چې دس از ون اف د موسٹ ټیکنیکل سرجریز زه چې کوم ورځ راینوپلاسټي کوم هغه ورځ نور یو سرجری نه کوم. دومره ټف هغه وجه دا ده چې راینوپلاسټي کې یو ملي میټر ته به تاسو خیال کوئ یو سټپ ته به خیال کوئ دلته لږ زیات شي او دلته کم شي بیا به شي یو شی نو چې څوک دومره زیات خیال کوي هغه ریزلټس داسې وي چې په یو سیشن کې تاسو ته هغه ایکسپیکټډ ریزلټس درکولی شي. خو چې که راینوپلاسټي سره ګپ ولګي نو دنیا کې ټولو نه زیات په ډاکټرانو باندې اټیکس د راینوپلاسټي وجه نه شوي دي. بالکل دا خبره صحیح ده. دس از ا فیکټ. ولې چې پوزه لږه مغی نو فیس ټول یو پوز خو یې وروره په ټول مخ باندې الله پوینټډ نوز د ارچا هغه کنه کوشش چې پوینټډ نوز یې پوینټ ګرانو کتونکو بریک ولو خو بریک نه مخکې د زر تاسو وګورئ د دې پرفارمنس د دې پوسټ چې کم دی په سوشل میډیا باندې تقریباً 4,72,987 ویری گڈ او people who watched this video 2,18,447 reactions 10,000 نه زیات کمنټس هم او شیئرز هم. تھینک یو سو مچ. دا لاست ویک والا دا اوس دا لاست ویک والا او جی ګډ زبردست ډیر ښه جی ویل ډن. اوس په داسې وکړو مونږ چې یو وړه غونډه کې دمه به واخلو پس د دمې بیا راځو تاسو هم کولی شئ چې ډاکټر صاحب نه څه تپوس لرئ څه پوښتنه لرئ نو هغه هم تاسو د بریک نه پس فون کولی شئ او داسې هم تاسو فون کولی شئ بریک والا. تصویران را لګلې زه به زموږ ډېر داسې ورګړي دي که نه چې د هغې ماشومان ډېر زیات لکه لاست ټایم تاسو کتلي وو چې عمدې کې زموږ رولمین روډ د خپل ماشومانو تصویرونه را لګلي د هغه زوی را لګلي. نن نصیر زموږ انجینیر نه دی د هغې لور لږ تاسو وګورئ لکه هغه فیري نه فیري نو چترالې دی نو لور خو به خامخا ښایسته وي ماشاءالله دا وګورئ جي دا پکچرز دې تاسو ته ښیم زه واہ کتنی کیوٹ ہے ماشاءاللہ. الا مانو بلی ویسے نصیر برا مت پہ نہیں گئی وہ بابی پہ گئی. نصیر دا چترال دے دی وقت نمڑ دام دیزے کی اوخی دا خودلتا دے دا خودلتا دے بہت پیاری بیٹی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور اللہ بیٹی کی نصیب. ورسرا جی مونږ سره دا څوک دی جی ثانیہ دا چا نومو ثانی ما د سپاده تصویر خو ډاونلوډ شي ثانیہ ورګه افغانستان رونه خوندې بیخي غلی دي بیخي د نوته لګي د غلی چرته دي دا ډالې په کار نه دي دا وګورئ جی ماشومه ده بلیک کې او ماشومه دا غلی چرته دي دا ما د مغه کاری کرغه ډاکټر صاحب افغانستان ته کله کله نه چې افغانستان ته نه کله او دا کم زیاده نو نامه او زی خو لیکي که نه نامه او زی کم از کم چې لیکي نو موږ ته پته لګي تاسو دې نامه او زی روباسئ. ډاکټر صاحب اوس چې تاسو موږ ته دا بریک کې دا سرجري څخول که نه لکه دا خو بیخي یو دومره خېټه ته تاسو بیله کړې ده که نه لکه دا ایزیلی د دې دا سرجري وشي دا بیا څومره ورځو کې ریکور کیدی شي؟ دا جی سرجري نه پس سبا ته پیشنټ ګرځي لګي خپل او 10 ډیز کې موږ سټیچز وباسو اور هغه دوباره نه خپل اکټیویټیز ریزیوم کولی شي within 2 weeks. تاسو دومره غټه خېټه ده هغې نه تاسو فیټس وویسته چربي مو وویسته نو خو راځوړنده شوه. بالکل دې کې اوس دوه شیزونه وي یو
لایپوسکشن دی چې صرف فیټس وباسو هغې کې بیا دا راځوړند راځوړند شي، هغې دپاره بیا مونږ ابډومینوپلاسټي کوو ابډومینوپلاسټي کې هغه زیاته سرمنم وباسو چې دا هغه هم کوم پکچر کټ ما کوي، تاسو ته خو ایکسټرا سرمنم ورسره لاړه شي هغې نه پس هغه بیا فلیټ راشي یا که څوک کرو غواړي سایډز والا هغه راتلی شي پکې واو دا 6 پیکس به ماله جوړ کې ډاکټر صاحب د فیس هم تاسو کوم ګینه 9 جوړ کمنس دا بززي د فیس هم تاسو کوم نه نه هغه به وروسته تاسو کو ډیفینیټلی چې د سرجریز خبره راشي نو بیا وسره چې دی نو بیا سړی به خپل جیب تم لګوري ها کنه خو زما په خیال چې د څوک د دې پروګرام په وساست باندې لاړ شي نو خیر داسې یو 10 یا 20% ډسکاونټ به ته ملاوي بالکل به زه ملاویږي ملاویږي ستاسو په سفارش په بالکل ډسکاونټ ګرانو کتونکو دا یو ډیر غټ نیوز دی جی مینا تاسو وامرولو چې څوک د دې پروګرام په تھرو باندې اوس کالو کی ډاکټر سلمان صاحب ته اغیب 20% ډسکاونټ باغی سره یا د دې پروګرام ریفرنس ورکړي چې موږ دا پروګرام کتل یا د دې پروګرام ریفرنس ورکړي چې موږ دا پروګرام کتل نو ډیفینیټلی 20% ډسکاونټ به ورکړي او ډاکټر صاحب محمد سلمان خان چې کوم دی اغي جی کاسمیټک سرجن کاسمیټک ایکسپرټ خو دی چې څومره استیټک سولوشنز یې هغه دې سره موجود دي جی او د دې په خاص توګه باندې که تاسو ګورئ 23C سیکنډ فلور بټانی پلازا کې دا دلته دی ټاون کې دا شاته یونیورسيټي ټاون پېښور کې دا موجود دی جی ها ډاکټر صاحب د سرجریز نه علاوه چې دا کوم نن سبا یو ټرند روان دی بوټاکس کول د سترګو لاندې چې دا د ځینې خالی شي وي دی ته چې دی فیل وکړو دا وکړو هغه وکړو یا یو تھریډ په نوم باندې یو سیزي ټول شوی دی آیا دغه څومره ټایم پورې چې د انسان ریکور ساتي یا چې کوم هغه د فول دا فیس راخ کې دی ځکه سټیچز وته کوي هغه څه شي دی دا ښه ده چې تاسو ته پوسو کو ځکه چې دا اوس نن سبا ډېر ایمرجنګ ټرند دی او خلک یې غواړي بوټاکس چې دی دا دنیا کې ټولو نه زیات یوز کېدونکی پروسیجر دی او سیف دی او سیف دی واټ ډیپینډ کوي چې ستاسو فزیشن سرجن ستاسو ډاکټر چې دا چې کولیفاید وي آی چې کوي نو بیا ډیفینیټلی سیف دی ځکه چې هغوی ته د ډوزج پته وي دا داسې وي چې کومه ورځ تاسو نوی کپړې واچوئ تاسو هسې ښه فیل کوئ کانفیډنټ فیل کوئ سیملرلی چې کله ایج وخت خو درېږي نه غځي نو چې کله کله تاسو چې راځي رو ایجنګ ساينز راځي او تاسو رو هغه د لپاره بوټاکس یا فیلرز کوي دا د لپاره دی چې دا تاسو لوکم خوي او مینټین وساتي تاسو یو خپل کانفیډنس لیول برابرې چې او ټیک ته خپل ایج مطابق خخ کارم صحیح یو کال والو جی دا خبره دې زنه روان دي بوزو خو کال کټ شو ازخه اوس خبره عملتنه کنټینیو کو جی نو فیلرز هم دا کار کوي چې ایج سره فیټس او سکن لیکس شي دا لاندې ډراپ کیږي نو دلته هم ایریاز خالی کېدل شروع شي دلته نیزولیبیلز هم جوړېدل شروع شي دلته هم لږ جمع نو بیا په هغې کې ډیپینډ کوي چې پیشنټ ته صرف فیلر پکار دی که هغې دپاره تھریډز پکار دی فیلرز او بوټاکس دا موسټلی 6 منثs دپاره کار کوي تھریډز چې دي دا داسې تھریډز هم اوس راغلي دي چې 18 months پورې اپ ټو 2 years کار کوي د درې واړو شیزونو فایده دا ده چې دا آفس پروسیجرز دي لکه په دې کې کټس نشته وړوکي سرجري نه ده دا وړوکې انجکشنز دي چې هغې سره تاسو بوټاکس او فیلرز او تھریډز دغه وکوي تھریډ تاسو ته دا لفټ درکړي چې کوم هینګینګ فیس وي دا ورسره اوچت شي بوټاکس چې دا تاسو د اپر فیس رینکلز چې دي دغه آی اراوند دلته والا رینکلز دا ختم کی کرو فیټ ورته وایي بیا چې کوم د فیلرز دي د هغې ملټیپل یوزز دي انډر آی ټولو نه کامن دلته کې سکن ډېر زیات تھن وي نو دا ټولو نه پهله ایجنګ ساینس د سترګو نه شو کېږي نو دا بیا سترګو سره به راځو واپس یو کال اخلو ټیک شو جی سترګو سره به راځو چې مې دا خبره دلته پاتې هلو السلام علیکم جی ستړی مه شئ نورا ډاکټر صاحب سره خبرې کوم جی پلیز خبرې وکړئ جی وای جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام یاره دې زما عمر خو 55 سال دی او زه ټرانسلیشن خبره هغه کوي ډاکټر صاحب څه شي پوه نه شوم جی ټرانسلیشن خبره کوي د ویښتو د کارولو کنه جی واو او جی نو زما عمر خو 55 سال دی جی کنه دا به شي بالکل جی کېدای شي ویښتو والا داسې دی چې مونږه 18 سال عمر هلکانو ته مې موس هیر ټرانسپلانټس کړي دي او د 60 سال او 65 سال کسانو ته مې هیر ټرانسپلانټس کړي دي
اوس پروسیجر چې دی دا ډېر سیف دی، په دې کې پیچیدګیانې ډېرې نشته. ستاسو سرجن چې تکړه وي نو بیا دا پروسیجر سیفلی کیدای شي، 65 ایئرس پورې هم کیدای شي. ایون که چاته ورسره لږ ډېر څه بیماري وي هغې مطابق موږ هغې ته اول ټریټمنټ وکړو، هغې نه پس ورته بیا هیر ټرانسپلانټ وکړو. نو سیف پروسیجر دی، کیدای شي تاسو ته جي. لګي دا ټینګ باندې کوم ډاکټر راغله د سره ډایرکټ ما خبره کوله جی. همدغه هغې سره لګیا یې که نه ډاکټر سلمان در سره خبره کوي لګیا دی که نه؟ خجی خانو خجی خا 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 دی جو ټي وي ته نه ګوري که نه. تاسو داسې چلو کوئ د دې کلینک ته راشئ که نه؟ خجی خا پېښور کې بټاني پلازا کې دی، نو چې هلته راشئ تاسو چا نه هم تپوس وکړئ ډاکټر سلمان دا موږ سره جوخ دی، نو به ډایرکټ به هم وروخېږي ورله. ښه خجی خا تھینک یو سو مچ جی. مننه مننه. ښه یو هغه خیم تصویر درته خیم خو خان دی به نه. ښه ډاکټر صاحب تاسو خیر دی وخان ورېږه که نه اول واوخوره. سلام زکی بھائی وہی چی نه فقیرزادہ حکیم شاہ مروت فرام دبئی. زکی برو پلیز شو دس پکچر. دا پکچر خو زه ضرور خیمه، خو زه غواړم چې دا مینا شمس یو کرکټر به کولو که تاسو ته یاد وي، دا سپیشلی د هغې کرکټر په هغې کې راستولی دا پکچر چې دا وګورئ جي. دا دی برکې اچولی دا ماشوم ببو ببو والا کرکټر به تاسو نه کولو، نو دا هغه برکې ولې مخانده دا وګوره څومره خوند کوي او دلته ناسته د خپلې نوسۍ سره. This is not me. دا خو زه نه یم. یار ته نه یې که نه، زه هم ستا هغه کرکټر دی کړی دی. اوکې ښه صحیح ده صحیح ده صحیح ده. اوکې او هغه کرکټر ډېر هیټ کرکټر و، یو اولډ ښځې کرکټر و هغه. او دلته جی دا صادر اچولی دی او بلې ماشومې ته لوپټه اچولی ده. صحیح ماشاءالله ماشاءالله. دلته هم برکه اچولی ده جی. ښه د دې هغه کرکټر چې دی هغه فالو کړی دی. ښه ډاکټر صاحب دغه خو تاسو وایي چې چلو دا خو دی چې دی دا خلک چې بیا وایي چې د فیس کې سویلنګ راځي یا فیس وپړسېږي، نو خلک وایي دی دومره زیات د سپیشلی د بوټاکس په هکله باندې خلک وایي چې دې سره تاسو وایي چې رینکل ریموو کوي، خو خلک وایي دې سره فیس پړسېږي. نه جی په سمه طریقه باندې چې وشي نو د سره فیس نه پړسېږي، صرف رینکلز هغه کېږي. بیا چې کوم فلرز دي، فلرز شو یا بوټاکس شو، کوم ځای کې هم چې تاسو باډي کې انجکشن لګوئ نو کیدای شي چې هماغه یو ځای لږ سویلنګ وکړي، یو څو ورځې او هغې نه پس هغه ټیک شي. موسټلی هفته 10 ورځو کې دننه هغه ټیک شي. انجکشن د وجې نه هم کېدای شي. انجکشن وجې نه کېږي، یا باډي خپل هغې ته خو ریاکشن تاسو څه سجست کوئ چې آیا د تھریډ چې دي دا صحیح دي که نه د انجکشنز چې دا کوم دا بل دي دا صحیح دي؟ هر پیشنټ جی بدل وي. اچھا اوس پیشنټ ایج هم ډیپینډ کوي، په دې هم ډیپینډ کوي چې د هغه ایجنګ ساینز څومره دي. نو چاته به زه صرف بوټاکس کوم، چاته به زه صرف فلرز کوم، چاته به زه دواړه کوم، چاته به زه تھریډز هم ورسره کوم. او چې بیا لیټ سپوز ایج د 50 نه بره وي چې چېرته تھریډ لفټ ډېر زیات کار نه کوي، نو هغې ټایم کې به بیا زه سرجیکل فیس لفټ کوم چې هغې کې بیا موږ دلته نه سکین وباسو او فیس کتلی د انسټا باندې ماته کله کله راشي، نو هغې له دې ځایونو کې او دې ځایونو کې ورته داسې نري نري سټیچز یې ورته کړي که نه، دا فیس یې ورته داسې راښکلي هغه تھریډ وایي که نه؟ نو هغه سرجري سرجري ده جی. چې کله تھریډز کار نه کوي یا څوک غواړي چې ماته د لانګ ټرم یا 10 ایئرز پورې زه د ینګ پاتې شم او زه د داسې پاتې شم، نو هغې کې بیا د ایکسټرا سکن چې دا مونږ وباسو. او هغې طریقه داسې ده چې هغه بالکل غوږ لږ مخې ته لږ شاته تئ، نو هغه نشان ښکاري هم نه او دا بیا ریموو شي او نشان بیا ختم شي، میاشت کې دننه نشان ختم شي. نو هغې نه پس چې کله کس راځي نو هغه لکه دې ته مونږ وایو چې a younger version of yourself داسې ښکاري. دا به نه دا نه دي په کار چې هغه څنګه چې پلاسټیک سرجري ګون رانګ والا خبرې زیاتی به نه کوئ، بس چې څومره لږ په کار دی هغه کال به ول. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام باجی څرنګه شای؟ الحمدلله ټیک ټاک. څوک یې چېرته نه دي فون کړی څه به وایې؟ موږ د بنې نه فون کړی دی. ښه څه به وایې؟ داسې خبره مې کوله چې د ما خور دی وړوکوالي فیصلې ده. اچھا او لاس یې سوځېدلی دی. اوس دا غواړي چې لکه ما لاس کې دی ګڼې سرمن پاسه په باندې ولګېږي. اچھا سرمن صفا لاس ټیک شو او لکه لاس کې دی روغ شي که نه دی هغه چمړه کې ګڼې صحیح شي چې لکه ډاکټر یې کې ما ته ورته وښایي چې څومره پیسې به په دې باندې لګېږي که نه. ډاکټر پاته نه شي کړو چې چېرته دا اکسیډنټ ټیک شوله. زه درته پتې هم درته وښایم. او بل دا راوښیه چې د هغې غونډ لاس یې سوځېدلی دی که نه لږ وړوکی ځای یې سوځېدلی دی؟ داسې نه
نشکی سوی د پیرا د لاس نه داسې لکه تنګلې نه نشکی کیز دا یا اچھا سلمانه ته کیزه ده تنګلې نه لکه نشکی لاس کیز ډاکټر صاحب لاس عمر څومره ده؟ او سی څومره عمر دی؟ اوس یې داسې عمر دی چې 25 کاله څو عمر یې دی 25 صحیح شو ٹھیک شو صحیح شو خورے جواب درکې ښه ډاکټر صاحب ڈاکٹر صاحب جواب هم درکې په اسلام آباد کې ډاکٹر صاحب تاسو چته کې نه اسلام آباد کے بلو ایریا کے بیولری سینٹر تے اوکے بیولری سینٹر کے زما کلینک تے د خورا کته بز بنوسه کې جواب ورکم ز خپلم د بنو نه زه اوسه خواندو نو دا داسه دوزی ویری بکرون شي اوسه ویری خواندو وختي د سغال نوس ته غاګ نه کې چې زی باندې سایا اے بانی دے بانی چړې بانی دا بانی شي وسره وژغېګا وژغېګا باندې چې کې وسره اوسه ما بیا خو زما ورور وخاته کنه ای خو پیسې به بیا نو کموي پیسې به څنګه نه کموي دا څنګه خبره ده نه جی پیسې ویا کم کی او تو سے مې خیر یې خو خبره داسې دو چې دا مریض و یو ځل قتل غوړي چې وړي کولی شي کیم زی وړي کولی شي چې کیم زی سو زدلا وی اغه زی ولا دوغ چې کیم وی دا ټول عمرې وی اغه ټکېږي پهلا یو دوه درې کول شي امپروف کېږي خدا نشي کېدای چې میز دا اغه دوغ بخي ختم کی خو چونکه لوس چار ډیرا دادو چې لوس شه پچار دو چې هغه د فنکشن کوي شي چارې د پکوي شي په لوس کلوس چارې کوي شي به بیا میز لوس کشلولي ته ډیر امپورټنس نو ورکای کشلولا د مخ بیجا ډیر غوړي د لوس چې چارا کوي شي دا ضروري ده په چار چې خپل اچھا خراب شي بیا غنه بعد چې کیم نشان په دای باندې روغلا دا هغه نشان چې زو ګورم بیا وز تاسو ته ویل شم چې دغه سه علاج پوسیبل دا کنه دا هغه مطابق و بیا چې سامره خرچا ویزا کی بای الریډي ویلی دي تاسو سره د باندې ډیسکاونټ یای او 20% و د پروګرام ډیسکاونټ یای د باندې والا شی بیا خو 20 او 20 40% ډیسکاونټ فورټي بمو کو نشته سم مسله 40 بمو تاسو خو خبره واورېدل دلته په ټاون کې چې دی دلته د شاهین بټانی پلازا په دومره سوق پیجن یا بنه پیجنی خو د شاهین کیمس او د سره بالکل چې دی د دې د پاسه دویم فلور باندې چې دی نو د ډاکټر صاحب کلینیک ته 100 ورځې دلته کې نه پیر منګل بود پیر منګل بود درې ورځې ډاکټر صاحب دلته کې نه جی ها اکثر چې دی د هغه سوزیدل چې غوټي شي کنه د سي پاتې شي نو هغه کې هغه علاج شته جی هغه ته مونږه هایپرټروفیک سکارینګ وایو هایپرټروفیک سکارینګ چې دا برنز نه پس 50% نه زیات کیسز کې کیږي اچھا نو د دې خپل علاج د زنه انجیکشنز دی او چې بیا غي سره کنټرول نشي نو بیا بڑو کې سرجری دا چې مونږ هغه ځای کټ کو اور جسم بلې سینا سرمن والو سرمن په ولګو سکن گرافټینګ ورته زبردست جی دا اوس د هر څه علاج الحمدلله شته او هغه مونږ چې وایو کنه دنیا مخکې روانه او جدیدیت چې دی راغلی دی هغه په دې لکه اول به زنه سړو وي چې زموږ ویښته نشته ویښته ګنجیان شو کو زنانو تم څه پرابلم نو سیم هم دغه پروسس به د زنانو د فارم کیږي لکه د سټ نمبر یا هر ایریا نشته موستلی فیمیلز ته هیر ټرانسپلانټ ضرورت نه پیږي هغه دا پی آر پی شو یا پی آر جی اف د لیټیسټ ورژن دی دا ټریټمنټس داسې دي چې تاسو نه وینا والو هغه مونږه پروسس کو او بیا وختو کې دن نه انجکټ کو هغه سره موستلی فیمیلز کارو شي او دا کوم لیټیسټ تاسو یاد کړو دا پی آر جی اف دام د پی آر پی ټولونه ریفاینډ سټانډرډ طریقه ده چې پاغه کې گروث فیکټرز زیات راوځي د بلډ نه هغه گروث فیکټرز چې بیا مونږ دلته ټولو لګو نو سړو د پاره ما فائدہ کوي چې هیر فال یو هغه ټایم کې تاسو کنټرول کوي په پی آر جی اف باندې خو هیر ټرانسپلانټ ضرورت و تاسو ته چې کال پس پیخيږي خو بلس کاله تورسي او دغه چې فیمیلز دي نو د فیمیلز موستلی پی آر جی اف سره کارو شي هغه ته د هیر ټرانسپلانټ ضرورت نه پیخيږي او دغه سیشنز وایز وی د میاشت کې یو سیشن ډیپند کوي زنه خلکو ته مونږ 20 ورځې په سیشن کو زنه ته میاشت پس کو اور موستلی سلور یا شپږ سیشنز د دې پکاري هغه گروث اف هیر باندې کې کنه گروث اف هیر باندې یو ایوارډډ تصویر زتا اوسه خو ما ایوارډډ تصویر د چا دی د بونیرنا کونن جی بونیرنا دا پکچر وګوري دومره کیوټ پکچر دی دومره کیوټ پکچر دی ماشاءالله دا سرور او خور دی کوپلار او لور دی دا ماته ورو خور ښکاری بالکل دا پچونه دا خور مینه همیشه ور سره داسې دا رونه چي داسې او خويند کی نس شي او یہ کس کی بات ہے آپ لوگ مجھے کیوں ہیپی برتھ ڈے کہہ رہے ہو بلوچ بھائی اگے اپریل فول کی تھا سرا اچھا ٹوڈے از مائی برتھ ڈے اچھا بلوچ بھائی کی برتھ ڈے سوری فولنگ ہو گئی ہے
نہیں اس سے پہلے وہ زہیب ایک ہے اس نے مجھے کہا ہیپی برتھ ڈے, پھر کسی اور نے کہا ہیپی برتھ ڈے. یار میری برتھ ڈے نہیں ہے, لیکن حنیف بلوچ ہمارے شو کے پروڈیوسر ہیں, ان کی آج برتھ ڈے ہے, وہ خود کہہ رہے کہ ٹوڈے از مائی برتھ ڈے. تو بلوچ بھائی آپ کو بہت بہت سالگرہ مبارک اور اللہ آپ کو بہت کامیابی دی. آج تو آپ ہمارے اسٹار آف دا ویک بھی ہیں. ذکی بھائی کریکٹر آف دا ویک باندې بلاړ شو ٹھیک شو. بالکل بالکل. او کریکٹر آف دا ویک هغه نه پخ کې درته یو بل تصویر خیم دا لګو ګوري لګ غور سره اذا ترخ کیسے دی چلے کو بدر ګډ دې کنه ګډ رانی ولې دې ست کې لا هوټ اختر ډېر روزي دي خو ګډ ډېر مضبوط او خسته ګډ دا عثمان خان دی جی. اوکے جی راځي چې کریکٹر آف دا ویک زمونږ حنیف بلوچ صاحب دی. راځي چې دا وګورو. لا کار دې ما سره شرمې چې د چیلم دی وایم ټک کار نشي کولی دا لا غرق چې غرق شي چې نشي کولی کولی شم ولې نشم کولی یار ما نه څه غواړم ما څه غواړې دا څه کوي ما ته وګوره ما ته سپکاریا کا وایي داسې سپکاریا کا زکاریا کار ما ته دا کار تو بلا یا خوار مخونه ما جوړه ډېر بد ښکاره یار ډېر بد ښکاره یار بس او کار دی دا زه نه زما ولې مړه دا څنګه مړه مزه یار دا شرم دا ډول دم بوزه خبره وره که دا جنو دی دا کار دی په چیلم کې قیدو دی هغه تم دغه خوشکی ولو بس دا د زګه بند کړ ما دوی ته مپرې چپ چپ د تکینه دا په کې وستوري مسالې او چيري په کې لیکلې دي خاصه ورته لیکي دغه وسه نشته اے ګلجی ها ستا پرې تازه ګل خشته ګل اعتبار شته ګوره دا سړی غل دی خدای دې غر کو تباه کړي که دا په رښتیا د خزانې نقشې او دې وتښتي بیا به څه کوو تا ته فوټوسټیټ کړی دی نه کنه بس اوس مې را سمدستي په دې کوڅه راننوتم او ما بس دا وړم چې تا نه صبر نه شو کولی چې دا خبره دې ما ته ځان له کړې وه نو ورته به ووایم کنه چې دې کې مسالې لیکلې دي دونه کاکې نه دی کاکې دی چې هغه اوس یې وړله ده نو صحیح دا ته راځه زما ډېر واقفان دي ډاکټران دي کچا کمپاوندران دي هغه له کچا مچا نه صحیح ډاکټر صحیح پوسټ سپیشلیسټ بوزه ایم بی بی ایس ګوره سپیشلیسټ یو په نه راکې سپیشلیسټ دی مالا ته پیسو نه خلاص دي مونږ سره مالا زه ما کړ یار تر پیسې راشم یار ته پیسو کار نه ده زمونږ تعلق زمونږ دبدبه او دبدبه ولې یار مړه په چا نامه والا دې سرکاري هسپتال ته بوزه کنه هلته مو سپیشلیسټ ولې مړه اته مړه کوم درازه مړه بدمعشي سره کې ولې بدمعش ګلجی بدمعش ما یار یار اینو سمجھا یار مړه بچا جا وای خبر ولا کیا بات ہے جی زبردست. Once again happy birthday to you حنیف بلوچ صاحب اور ډیر زبردست د سالګرې ټول نغټه تحفه چې کریکٹر آف د ویک شو کریکٹر آف د ویک شو په خپل سالګرې باندې خو خسته اتنه مکړل کنه کریکٹر دا اجرت ستړي مشي پروګرام کې دی تا یو ډیر انوسنت فیس تاسو ته خیمه زه خو یم ورو خو نه ما انسان خبره کړې ده رو زه په خانانو کې راځم نن سبا ډیر انوسنت فیس ماشاءالله نامه نه لیکلې خدا ماشومان دواړه چې ډیر انوسنت خدا چې دلته دی مال د میک اپ شیک اپ کې زدا سیشم اذروایز هم د یو ای نه د تصویرونه رسول دي خو لکه نامه د چانه را لګلې دی له شک مې د دبئی نه خو یو ای نه دی مې کو ډیر غجی زبردست ټایم کم د نو زما چې د یو سو د تیزی کوېسچن یو کوچ آیا لکه تاسو دی وخت کې بعد د بزنس سوچ خو بنه کوي کنه لکه اکثر کسان د فیشن د پاره غیزان کې سنا سے نقص لوباسي سنا سکی نو آی دس از ګډ دا جی بیا دیږي کې د ډاکټر مورل ریسپانسیبিলিټي دا چې د خلکو ته وایي چې یار د شي تاسو ته ضرورت شته د نشته لکه اوس هیر ترانسپلانت ده نو زه 15 قسمه هیر ترانسپلانت کوم دا کومه زړه چې ټیکنیک ده د هم زنه پیشنټس ته چې هغه ته دا کټ والا پکاري چې چا ډونر ایریا ډیره ویکی زه 15 قسمه کوم اوس پاغه کې ان شیفت چې دا ټولو نه ګران ده خو زه هر چاته دا نه وایم چې تا ته ځان شیفت کوم چاته چې کوم پکاري چې غیر رزلټ پاغه ته خرازي دا د ډاکټر مورل ریسپانسیبিলিټي ده عمدہ سے بوټاکس شو فلر کې به هر پیشنټ تاسو ته وایي چې ماته نورم کا لپس نورم غټ کا دا تاسو ریسپانسیبিলিټي ده چې تاسو به ودرېږئ ځکه تاسو ته پته ده چې زدا غواړم دس از ویری امپورټنٹ لکه اوس فار ایگزامپل سمپل خبره به وکړو مینا شمس ته لا بل زموږ داسې څوک خور ده هغې وایي چې یاره دا یو اکټرس تصویر تاسو له درکړي
چې ما بالکل داسې که زما فیس زما نوز زما نو ستاسو دا مورل ریسپانسبیلیټي جوړیږي چې هغې ته ووایي چې بچې زه خو به دا وکړم دا کمپلیکیشنز به وي لا به دا سره ښه ښکاري ښه به نه ښکاري لا دومره زیات مه کوه خدای مه که څه نور څه مسله ونه شي زه اصل کې زه دا غواړم چې د فیس حوالې سره کمپلیکیشن سره راتلی شي مسلې سره راتلی شي هغه راته لږ وایي سر بالکل فیس کې ډېرې زیاتې مسلې راځي او هغه داسې مسلې دي چې مخامخ ښکاري اوس درې څلور ورځې پهله یو زمونږ پالیټیشن د هغې پریس کانفرنس کولو هغه یو آیبرو اوچته وه یو آیبرو یې لاندې وه بوټاکس ګون رانګ دا اوس بوټاکس ډېر سمپل پروسیجر دی خو چې که سم ونه شي نو دا مسله راتلی شي اوس یو آیبرو بره یو لاندې وي دا ډېر بد ښکاري بیا داسې په سترګو کې که تاسو څه وکړل لپس کې مې وکړل نوز کې مې وکړو نو دې نه دا مسلې راتلی شي چې به مخامخ ښکاري هم بیا هغې کې ځنه مسلې داسې دي چې لږ وخت سره ټیک شي د دې سلوشن راته ووایي ځنه شیزونو سلوشن شته د ځنه نشته فار ایگزامپل بوټاکس داسې دی چې د هغې که دا یو اوچته یو لاندې وي نو تاسو دا کولی شئ چې هغه اوچته والا لږ نور را لاندې کوي بل نه اوچتېږي بل نشي اوچتېدلی ځکه چې لاندې مسل پیرالایز شوی دی هغه به شپږ میاشتې همداسې وي فلرز داسې دي چې فلرز کې ډېر قسمونه دي یو خاص قسم فلر دی اوس ریسنټلی یو پیشنټ ماته راغلی و هغې دلته دپاره فلر کړی و او چیکس دپاره هغې ایج زیات و هغه چا چې کړی و هغې فلر کوانټټي ډېره زیاته استعمال کړی وه نو فلر ټول راغونډ شوی او دې ځای کې هغې 2 بالز جوړ شوي دغه اورېدل غوښتم که نه دس از ویری نایس لکیلی هغه ډاکټر صاحب نمبر هغې سره و ما ورنه تپوس وکړو چې تاسو کوم ټایپ فلر یوز کړی دی نو هغې هایلورونیک اسید استعمال کړی چې د کوم ختمولو انجکشن شته ما سره کلینیک کې واپس چې دی نو هغې ته ما هغه انجکشنز ولګول هغې سره هغه فلر والا بال چې و ختم شو دومره خوشحاله شوه چې بیا یې مونږ ته ډېر غټ کابلي پلاو 2 ځله کلینیک ته راولېږلو چې هغه هلته 10 کسانو ته ډېر دومره خوشحاله وه نو دا هر یو پروسیجر کې پکار دا ده چې هر پیشنټ دپاره به څنګه چې کپړې ټیلر د هر چا ناپ بدلی سیملرلی بوټاکس راځي فلرز راځي خو ډېر راځي چا سره که پیسې ډېرې دي خو ډېر افورډ کولی شي اوکې د موسټ امپورټنټ تھنګ په پوزې به راشو فار ایگزامپل تاسو نه سرجري لکه دا سرجري که نه هډوکی تاسو یو ځای نه هغه کو ریگمال هم کو ریگمال کوي ریگمال کوي بل طرف نم ریگمال کو تاسو ای کی 0.11 ملی میټر فرق رالو فار ایگزامپل انسان دی که نه بالکل نو بیا د هغې څه کیدی شي هغې کې داسې وي چې که ډېر لږ فرق وي نو هغه بیا فلر سره کریکټ کیدی شي که فرق زیات وي نو بیا اکثر ایون ما داسې کیسز کړي دي چې هغې کې بیا ماته دوباره نه سرجري کول ضرورت وي چا بل چا کړی وي کریکشن دپاره بیا داسې هیر ټرانسپلانټ کې ډېر ځله شوي دي زما پیج باندې ډېرې داسې ویډیوز دي چې زه صرف دې دپاره خلکو ته وښیم چې هیر ټرانسپلانټ هم غلط کیدی شي هر ځای کې غلط کیدی شي پاکستان کې هم ټرکی والا هم ما ټیک کړي دي داسې غلطیان هم شوي دي چې لکه اوس د کراون ویښته چې دي دا بالکل داسې نیغ نیغ ولاړ د دیزي ویښته چې دي دا داسې کراون جوړ شوی نو بیا هیرلاین د خلکو غلط وي نو داسې مې هم کړي دي چې په لیزر باندې ما هغه هیر اخوا کړي دي او بیا مې پکې نور ټرانسپلانټ کړی دی چې هیرلاین نیچرل شي ډاکټر صاحب بل یو کوېسچن چې دا اکثر د جینکې دې ځایونو کې داسې هغه وکړي که نه هغه دې ځای نه داسې سوباسي دننه نه فیټ سوباسي هغې وایي چې چیک بونز زمونږ راوځي چیک داسې سینې چې کري نه کړي دي لکه زمونږ دلته مې یو 2 جینکو کړي دي که نه نو هغې دوی چې دې ځای نه مونږ هغه بیبي فیټ چې وي یا دې ځای نه هغه وباسو هغه هم وړه سرجري کېږي دې ته بکل فیټ پیډ د دلته چې کوم فیټس دي وباسي نو هغې سره دا وشي چې څنګه میک اپ څوک کوي هغې ته پته ده چې چیک والا به تاسو لاین جوړوی لاین راځي داسې هغه سره نو فیټس چې وباسي هغې دا فایده وشي چې هغه لاین ډیفاین شي لکه اوس خو موږ سره ډېر ښه کیمراز او کلرز راغلي دي خو بلیک اینډ وایټ کې دا شیډز سم ښکاري نو هغه چې د زموږ نظر پریوزي دا میک اپ هم دا دی چې تاسو شیډز بدل کړئ چې تاسو چیک بدل ښکاري لپس د ځان ته ښکاري همدغسې بیا هغې کې فیټ پیډ ریموول کې دا وشي چې دې ځینه فیټ راوباسي
اور هغه کې بیا او دا ډبل چین هم دغه دی بس دلته نه هغه وباسي ډبل چین چې دی د هغې هم دوه طریقې دي لایپوسکشن چا کې فیټ زیات وي نو بیا لایپوسکشن باندې فیټ راوباسو او دا چې دې ځای نه راوباسئ ولې چې دا خو د خېټې په رنګ هم نه دی که نه مینا بل پارټ دا خو د خېټې په رنګ هم نه دی چې لکه که لایپوسکشن وکړي نو دا به ځوړند شي دا هم نه دی که نه دغسې نه دی خو د دې فیټس چې دي نو دا تاسو بل ځای کې یوز کولی شئ تاسو د فل باډي فیټ یوز کولی شئ نن سبا دنیا لیټسټ سافټ چې کوم دي وای په خیر ورونه دا خو رښتیا صاف دي که نه داود وای په خیر راغلی ولکه دا څه دا راشه ورکنه راج داسې تیر را تیر شه ستړی مه شي او ستړی مه شي په خیر راغلی السلام علیکم ستړی مه شي ستړی مه شي زړګیه څنګه یې ښې ټیک ټاک څنګه روډ جانا د دوه کسو پکې برډے دا او کنه عثمان زاید نه او اني بلوچ دی اني بلوچ برډے دا او د بل چا دا دا ستا شنه زاید عثمان ما په ګروپ کې په زاید عثمان سره نو تاسو کې کړو نو په خیر زه خو دلته په دې سره خبر شوم هغه د کامران صاحب وې وې چې کله ورشه هغه د چې پیسې دیواله په لایو دغه کې روډ والے نه روډ دا چلې زما بټوه چلته پرته رور زه بټوه زه به درکم جی زما کلینیک لاندې داسې هم ښه بیکریانې دي زه به درته راولېږم پخه خبره ده پخه ده نور خیر خیریت شکر دی الله تعالی بس زما کمرې کې کده یو 15 منټه کې نه مونږ راځو بس کمرې کې ټول کارونه تر سره دي د شبیر په سټایل کې لګا خندا وکړه تھینک یو داود بھائی او کنه دا ګرانو کدرکو دا یو تصویر تاسو څخه لګ مینه شمس مونږ ته را یاد کړ چې دا چرته و زما او کنه تاسو سره به تاسو دا فیم وینر زمونږ به یو خبر سهار فیم وینر نور بنگش فرام لاهور یس دا تیر ځلې فورم کړو او غانې چې ویلې و دا راغلو یس دا وین تھرد آی تھنک تھرد پوزیشن راغلو دوی تھرد پوزیشن راغلو اوکے جی وی هاف ا بریک جی مونږ سره یو وړکو غونډه کې بریک دی جی او بریک نه پس چې مونږ سره سٹار اف د ویک هم دی جی رضیہ سلطان ګوندو میں پھنس گئی دبئی میں جی نغا سٹار اف د ویک ته جی هغه هم خایو خرازي اول بریک اخلو बस उतारे हमें गोड़ियों की सवारी से उतारी नीचे वेलकम बैक जी द ब्रेक न पास सऊदी नमक की चीज़ की सेब सु ये डॉक्टर सेब सु इमंगा डायरेक्ट दुबई तजू जी जमंगा स्टार ऑफ द वीक छदा आगा रजिया सुल्तान द जी और राजे छ दीदा खस्ता गोंदे के पैकेज गुरु अस्सलाम वालेकुम एंड जमा तरफ डेरा मनाना टू एबीटी खैबर पेशावर टीम ज़की रहमान और मीना हुसैन द पारा चे तासु ज सेलेक्ट क्रम दी स्टार ऑफ द वीक तासु चा कम सेगमेंट थे दिल दुबई के K2 और एबीटी खैबर मिडल ईस्ट पांडे द शोज कोमा और खैबर मिडल ईस्ट पांडे जमा द टिक टाक शो which is a very very कामयाब at this point alhamdulillah and زمزدي family تدير نوي ما लेकिन माशाल्लाह دا دې فیملی یو لوی حصہ جوړه شو ما دا تاسو دا ټول مینا دا زما دا ټول ویورز مینا دا چې دا اونر زما لراکو زما څخه پښتو ډیره ښه ده لیکن 400 واله ما کله نه پکې اخوادي خوزي thank you so much thank you for all your support and تو نه وکړه بخیر اغله لګوي کړه خاودري غزر ته یو هغه ګرانو کترکو لکه بلوچ به خلک وای کنه چې سټې ریډي شه موږ واپس راځو نه ما باندې راشي تاسو پلیز لګتا سو وخوالي خیر دا چې ګرانو کترکو چې نن د بلوچ بایم برثډے دا او د زاید عثمان بایم برثډے دا so many happy returns of the day both of you Allah taala تاسو ډیر ژوند او خوشحالي ورکړي تاسو په اپریل فول باندې پیدا شوي دومره غټ فولینګ شوی دی موږ سره ولې چې یو غټ فولینګ دا دی سلمان بھائی زموږ پروډوسر صاحب کم دی یعنی بلوچ صاحب هغه بالکل د ډینی ټرایو وتا سو کتلی د هالیوډ ایکټر دا ما تصویر راوي تصویر خایره دا کلوز خو خای لګ ډینی ټرایو وای ریلی دا لګ کلوز کولای شي دا سے هنی بلوچ دی جی
نو ډینی ټریو بالکل دغه څه دی دا دلته نه کلوز کیږي که نه زړګیا نو دغه څه زه درته یم چې دا ماشاءالله زمونږ چې کوم پروډوسر صاحب دی دا وګوري دا د هغې نور پکچرز نو ولې په دې تاریخ باندې دي غریبانان نشي پیدا کېدی ګناه شوی زه هالیووډ والا دی مګه خدای مګه چېرته ډینی ټریو مړ شو خدای مکه نو هنی بلوچ سره دې رابطه وکړي جي هنی بلوچ بالکل همغه شی دی دا وګورئ د هني بلوچ صاحب تصویر وښایه که نه د هنی بلوچ صاحب څه لخ امدا دی که نه دا د هغې مو ښایه که نه چې یو شان شي د هنی بلوچ صاحب تصویر به مخایم جي اوکې جی دا د دې تصویران دي او تصویران نن مونږ پکې لږ داسې کم کم ځکه چې مونږ ډاکټر صاحب له زیات ټایم ورکولو او مونږ غوښتل چې مونږ سره سره تاسو ته هم پته ولګي چې آیا مونږ څه غوښتي شو یا مونږ څه کولی شو یا هغه څیزونه یا هغه د جسم هغه حصه چې هغه زموږ ناخوښه وي یا خدای مکه څه د وجې نه هغه چې دی ډیمیج شي هغه خراب شي نو هغه واپس ریکور کول واپس هغه ځای له راوستل چې دی هغه د داسې قسم سرجنز چې دي د هغې په لاس کې ډاکټر صاحب د فیټس مونږ خبرو کې چې یو فیټس د یو ځای نه وباسو هغه ځای پې مونږ شیپ کې راولو خو هغه فیټس چې دی بیا مونږ کم کم ځایونو کې یوز کولی شو یا هغه په کار راتلی شي بالکل جی فیټس چې دي دا سټیم سیلز دي او دا چې باډي یو ځای نه یا خېټه نه فار ایگزامپل مونږ وباسو دا مونږ چیکس کې هم لګولی شو دا مونږ لپس کې هم لګولی شو بیا دا ایون برسټ آګمنټیشن دپاره هم استعمالیدی شي او دې کې دنیا کې دومره ترقي شوی ده په سټیم سیلز کې چې همدغه فیټ سیلز نه ستاسو غاښ هم جوړېدی شي چې فیوچر کې به تاسو ته هغه غاښ لګي خپل کراونینګ مراونینګ به نه لګي نو دا سټیم سیلز ویښتو دپاره هم ډېر ښه دي چې کوم لیټسټ ټیکنیکس دي هغې کې هیر گروت هم پروموټ کوي دا چې کوم ځای ته لاړ شي هغه ځای شي بس که ویښتو ته لاړل نو هغه ویښتو گروت پروموټ کوي که سکن ته لاړل نو سکن والا پروموټ کوي او بیا چېرته تاسو ته والیوم په کار وي هغه ځای کې دا والیوم ورکوي نو دا چې کوم دی لکه فرض که دا اوس مونږ چیکس کې واچو یا نور باډي حصه کې مونږ هغه واچو نو د څومره ټایم پورې بیا هغه کار کوي دا پرمننټ دی بس دا پرمننټ چې ستاسو ویټ زیاتېږي نو دا فیټ سیلز دي دا بم غټېږي ورسره سره یو خبره زه تاسو سړو ته خو مسله نشته ده ولې نشته ټولې مسلې سړو دي لکه اوس زما ګیره ده که نه ما ته مسله نشته خو چې فیس هم کور کړی دی په ګیره باندې د جینۍ چې ګیره شي هغه شته دی هغه لیزر دی که نه جی هغه به څه کوي هغې دپاره لیزر هیر ریموول دی دې کې پرمننټ وي هغه پرمننټ وي خو هغې کې دا چې ملټیپل سیشنز په کار وي بل دې کې ښه خبره دا ده اوس لیزر هیر ریموول هر ځای کې شروع شوی دی خو داسې نه ده په کار اټ شوډ بی ډن بای پراپر کوالیفاید ډاکټرز ولې چې سکن ډیمیج کیږي چې نن سبا سلونز والا هم ځان سره یې ښودلي دي که نه هر چا یې ښودلي دي او د دې خبره چې دا یو صحیح کس نه په کار یو مشین ایښي بس صرف او بار لیکلي لیزر ټریټمنټ اسلام آباد کې چې کوم ما پهله پیشنټ کتلی و هغه ته د لیزر برنز شوي و د فیس نه او زمونږ پښتانه ټولو نه زیات ځي اسلام آباد ته او هلته کې کوي او دا نه ګوري چې هغه کریډنشلز واقعي هغه ډاکټران دي هغه دې دپاره ځي چې اسلام آباد د کنال ته ولې ښه ډاکټران ناست دي شک به پکې نه نو اوس مونږ دا کړي په دې کې مشینز قسمونه ډېر زیات دي ښه کوالټیز والا مونږ لیټسټ اکوپمنټ یې ښه دی هغې ډیفینیټلی چارجز لږ زیات وي د نورو نه خو هغې دا چې تاسو ته نقصان نه رسوي او ریزلټس درکوي ریزلټ زیات درکوي زبردست جي نو یقینا ټولو ته پته لګېدلې وي چې د ډاکټر صاحب په راتګ باندې د څومره خلکو چې دې پرابلم چې دی هغه سولف شو صرف په اورېدو باندې ډیفینیټلی چې کله بیا دوی لاړ شي وزټ وکړي نو خو بیا ډاکټر صاحب تاسو د فیس تاسو د باډي مطابق به بیا تاسو ته سجیشن درکوي چې تاسو کې څه کول پکار یا څه نه دي کول پکار جی روزانه تاسو سره څه شته دغلته ډیفینیټلی ما سره ډېر څه دي خو کیک رانه غرور تاسو چې زه راغواړم زه راغواړم کیک بالکل دغه د لاره کې دی خو دا یو ډېر لینتھی میسج دی د چا دی ہم سب دوستوں نے ایک کام کا آغاز کیا ہے اور ہم آپ لوگوں کے پروگرام کو فارورڈ کرتے ہیں اور یہ آپ کی محبت میں مظہر عباس کا موقع مظہر عباس کا موقع کموکا ډاکټر صاحب کوم ځای علاقه کې راځي ما هم چې پهله ځل واورېدم لکه ساوث پنجاب کې راځي خدا دا چې زمونږ پروګرام پروموټ کوي This is good for us. Something beautiful, yeah. Thank you so much. Social media باندې زما او د مینا دا پروګرام اغي پروموټ کوي فارورډ کوي ټول دوستانو دا کار شروع کړی دی تاسو هم دا کار شروع کړئ تاسو دا کار بلکې تاسو ما او زکی صاحب او خیبر ټي وي مونږ ځان سره ټیګ کوئ ځان سره خپل سټوریز کې نو چې څنګه تاسو موږ پروموټ کوئ ډیفینیټلی موږ تاسو خپل سټوریز کې اډ کوو ای وی ټي خیبر چینل په نامې باندې فیسبوک باندې زمونږ پیج دی ای کې چې کم پروګرام دی هغه تاسو مخکې شیر کوئ دغسې زمونږ ټویټر اکاونټ چې دی د خیبر ټي وي خیبر نیوز K2 هم په دې نامه دي خیبر میډل ایسٹ هغه هم تاسو د هغې کم پروګرامونه لا کم یو
پوسټ وي هغه مخکې شیر کوئ. یار دا خو ډېر زبردست کار دی ګروپ شروع کړی لکه او د ماشاءالله د دې کا دې کې به ټول خلک داسې شروع کوي نو دا خبره دا مینه ده کنه سر جی دا مینه چې دی وی چې ټول خلک یو ګوري او دیم دی ساوث پنجاب طرف ته اردو سپیکینګ اردو کې دې شي پښتو سپیکینګ خو په اردو کې هم انټروډوس کوي کنه دا هم غټه خبره ده. تھینک یو سو مچ جی. اور داسې چل دی چې اوس په مونږ اجازه اخلو. مونږ به د ډاکټر سلمان صاحب ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې هغې راغلل دلته مونږ سره کېناستو او مونږ له دومره وخت راکړ. ډاکټر صاحب څنګه ته ولګېده نن شو؟ ثانک یو جی ډېر زیات خوند یې وکړو. ډېره مننه ستاسو ذکي صاحب ستاسو والا. تھینک یو سو مچ جی. او آئی ایم ویری هیپی ټو بی پارٹ اف یور شو اینڈ اٹ واز ونډرفul. Thank you so much. مونږ په خپل هم جی موست ویلکم جی. ډېره مننه. anything you have رور فون دې راغشتې دی؟ یاره دا ما سره ډېر شوزونه دي خو تاسو سره ټایم شته دی او کنه؟ نو بس بیا بس ټاټا بای بای. او دا بیا هم واورئ د افغانستان وروڼه خویندې چې روجو نه مخکې کو دا ډالۍ تاسو وانه غشتې نو ټي وي خو به زه خپل کور ته یوسم او دا پاتې دوه شی نه به زه زکي ویله ورکړم بیکاز آی ډونټ نیډ اټ کنه زما صرف دا سمارټ ټي وي پکار دی خپل نو مونږ وایو چې راتلونکي نو دا واخلئ ګنې ما ورته نیت بد کړی دی. د افغانستان چې کومې سیمې نه تاسو کال وکړو او د مینا شمس د سوال جواب هم ورکړو ښځه سوال به هم د خیبر ټي وي حوالې سره بس د پروګرامونو حوالې سره د پروګرامونو حوالې سره ټیک شو ایزی شو. د پروګرام څه نامه ده زما د پروګرام سره آسان یا د فلانی پروګرام چې کوم قربانه ده یا قربه ده یا د هغې څه نامې دي خدا د افغانستان رونه خویندې چې څومره هم دي نیکسټ پروګرام کې موږ د هغې کال زلو سوري موږ نن وانه غوښته ډاکټر صاحب موږ نن دومره انفارمیشن ورکړو موږ هغوی نو نیکسٹ پروگرام میں تیار ہو سہی یس ٹھیک شو جی اس میں مونږ ورزو جی کرشی صحت کا سفر یو خسته غونډه کې پروګرام دی او زما په خیال مسکان صافی چې دا غدا مسکان صافی ارزر مسکان میرا چپل یہ مسئلہ صرف میرے ساتھ نہیں ہے کسی اور کے ساتھ بھی وہ بھی نام نہیں لے سکتی نو دا غیر پروگرام دے راځي چې دا ګورو زموږ سایډ نه الله پامان